د نننې غونډې د پاره د اعلان په وخت د غورزنګ مشر منظور پښتین ویلی وو د پښتنو د محکمې پرته د وژنو پایل په 12 اگست 1943 د بابړې نه پیل شوی وو، ځکه په دغه ورځ غونډه جوړوي. هغه ویلي د اگست په جلسه کې به په ځانګړي ډول له محکمې پرته د وژنو خبره وکړي، ځکه په دغه ورځ د پښتنو قتل عام شوی وو. او موږ دا وایو چې دا د منظور پښتون چې کوم اواز دی، دا په کار دا دی چې دا د بابړې واقع پېښېدله په 1943 کې، په کار دا دی چې دا جذبه هغه وخت راپورته شوې وای، لیکن هغه وخت اوسو دوی تېر آیت درست آیت چې اوس دغه دی کې جذبې راپورته شوې. د پښتون ژغورنې غورزنګ مشران منظور پښتین، علي وزیر، محسن داوړ، عبدالله ننګیال، ثنا اعجاز، ګلالۍ اسماعیل، وړانګه لونۍ او نور ورده مخه صوابۍ ته رسیدلی دي. پر پښتون وطن کې د تیرو سلويخ کالونه د پښتون مرګ روان دي. اولی پښتون د دهشتګرد وي، د دهشتګردي له بلې په لګو، ځکه چې کله ماته دهشتګرد وي زما رور د دهشتګرد وي، بیا د هغه وجنه ډیر اسانه شوه. په زرګونه باندې پښتانه د دهشتګردي په نوم باندې وجل شو، زمونږ کورونه تباه کړل شو، زمونږ بازارونه تباه کړل شو. نن هم دلته داسې ډېرې میندې ناستې دي چې د هغې بچي د تیر لس او شپږ کالونه بې درکه دي، د هغې خاوندان بې درکه شوي دي. د پښتون ژغورنې غورزنګ د جلسې د امنیت لپاره د صوابۍ پولیس ځای پر ځای شوي دي، خو په میدان کې دننه د یاد تنظیم خپل رضاکاران د امنیت چارې سنبالوي. مونږ خو جی دا سکیورټي چې کوم دی کنه، الکان دي راڅخه تقریبا 100 کسان دي. مونږ جی دا چې هر څوک راځي هغه به زمونږ سکیورټي نه مبلل نه، کچاري منظور پښتون راځي نو مونږ به سکیورټي هغه دغه چک پک کړو. او ډېر ښه انتظامات دي، او زمونږ ملمانه چې کوم دی د ډي آی خان نه قافله تقریبا 7:30 را رسیدلې، اوس یو قافله را روانه ده، د پیښور نه را روانه ده، د سوات نه خلک را رسیدین کده، او اوس به چې کوم دی کنه د 7:30 ټیم دی مونږ ته بلګ لیکون ته خلک چې کوم دی راځي. به د دې غورزنګ مشران وایي دوی بیا هم د ورکو پښتنو پښتنه کوي. په وزیرستان کې د ماینونو د پاکولو، له محکمې پرته د وژنو درولو او د پلټنو، د نقیب الله مسعود په قتل تورن پولیس افسر راوان ورته د سزا ورکولو، په قبایلي سیمو کې پر امنیتي پوستو د خلکو د زورونې د ختمولو، او د یاد غورزنګ د یو فعال حیات پریغال د خوشي کولو غوښتنه کوي.